Whom do you suspect? ستا شک پچا دی ستا شک پچا دی I just said casually ما خو بس داسې وی ما خو بس داسې وی You better listen up ته په کولاو غوږونو واوره ته په کولاو غوږونو واوره Don't bring him back هغه واپس مه راوله هغه واپس مه راوله She seems to be busy هغه بوخت ښکاري هغه بوخت ښکاري Don't drag your feet خپې دې ځان پسې مه راکاږه خپې دې ځان پسې مه راکاږه It's raining heavily تیز باران وریږي تیز باران وریږي What are you fond of ته د څه شیز شوقین یې ته د څه شیز شوقین یې He is very talkative هغه ډیر خبرلوس دی هغه ډیر خبرلوس دی It looks good on you دا ستا سره خوند کوي دا ستا سره خوند کوي How arrogant you are څومره غرور کوي تو څومره غرور کوي تو Don't you have manners ستمیز نشته پتا کې ستمیز نشته پتا کې You misunderstood him ته هغه غلط وګڼو ته هغه غلط وګڼو I regret my decision زه په خپله پریکړه پښیمانه یم زه په خپله پریکړه پښیمانه یم I no longer need her زما هغې ته وس نور ضرورت نشته زما هغې ته وس نور ضرورت نشته He came at 4 o'clock هغه په 4 بجې راغی هغه په 4 بجې راغی I just need your car زما بس ستا ګاډی پکار دی زما بس ستا ګاډی پکار دی How is your business کاروبار دې څنګه روان دی کاروبار دې څنګه روان دی Make yourself at home دا خپل کور وګڼه دا خپل کور وګڼه Still I am studying زه اوس هم پړهیي کوم زه اوس هم پړهیي کوم You can call my name ته زما نوم اغستی شي ته زما نوم اغستی شي You seem to like her ښکاري دا چې ته هغه خوښی ښکاري دا چې ته هغه خوښی These are my clothes دا زما جامې دي دا زما جامې دي Iron all the clothes ټولې جامې استری کړه ټولې جامې استری کړه Don't make a quarrel جګړه مه کوئ جګړه مه کوئ
Everybody bothers me. ټول خلک ما تنګوي. ټول خلک ما تنګوي. My head is splitting. زما سر د درد نه چوي. زما سر د درد نه چوي. I wish you were mine. کاش چې ته زما وې. کاش چې ته زما وې. Ali can get me water. Ali مال اوبه راوړلی شي. Ali مال اوبه راوړلی شي. What happened to you? تا له څه چل وشو. تا له څه چل وشو. Don't create a scene. تماشا مه جوړوه. تماشا مه جوړوه. I don't have any pen. ما سره هیڅ قلم نشته. ما سره هیڅ قلم نشته. All are good at home. په کور کې ټول ښه دي. په کور کې ټول ښه دي. I learned it from you. ما دا ستا نه زده کړي دي. ما دا ستا نه زده کړي دي. You are not reliable. ته د باور لایق نه یې. ته د باور لایق نه یې. We have lost our way. مونږ خپله لاره یېره کړه. مونږ خپله لاره یېره کړه. Give the phone to me. فون ماله راکړه. فون ماله راکړه. I will not spare him. زه به هغه پرې نږدم. زه به هغه پرې نږدم. I am feeling thirsty. زه تږی شوی یم. زه تږی شوی یم. Where is Ali uncle? ترا علي کوم ځای دی. ترا علي کوم ځای دی. You seem to be tired. ته ستړی ښکارې. ته ستړی ښکارې. How dare you stop me? ستا همت څنګه وشو چې زه دې منع کړم. ستا همت څنګه وشو چې زه دې منع کړم. He is dancing in glee. هغه د خوشحالۍ نه ګډیږي. هغه د خوشحالۍ نه ګډیږي. I heard them talking. ما د دوی خبرې واورېدې. ما د دوی خبرې واورېدې. He fought with brave. هغه په نره سره جګړه وکړه. هغه په نره سره جګړه وکړه. Who is on your left? ستا ګس اړخ ته څوک دی. ستا ګس اړخ ته څوک دی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.